خیبر پختونخوا ته د پنجاب نه د وړو په ترسیل د بندیز خلاف په سوات نشاط چوک کې د وړو ډیلرانو احتجاج شروع کړی دی. احتجاج کوونکو ویلي دي چې پنجاب حکومت دی د خیبر پختونخوا سره امتیازي سلوک بند کی، دوی تور لګولی چې پنجاب کې دی د دوی د ملګرو نه بتی اخیستلی شي. حکومت د پنجاب نه د وړو ترسیل بحال کی چې دا شان د خیبر پختونخوا کې د وړو بحران ختم شي. خیبر پختونخوا د پنجاب نه د وړو په ترسیل د بندیز خلاف سوات په نشاط چوک کې وړو ډیلرانو احتجاج شروع کړی. احتجاج کوونکو ویلي دي چې پنجاب حکومت دی د خیبر پختونخوا سره امتیازي سلوک بند کی، دوی تور لګولی چې پنجاب کې د دوی د ملګرو نه بتی اخیستلی شي. حکومت د پنجاب نه د وړو ترسیل بحال کی چې دا شان د خیبر پختونخوا کې د وړو بحران ختم شي.